یو چلو گیم میں دنا گٹل رہے کا دا گیم میں دنا پوو زرا وہ گٹو بے با پریشمنٹ کے صحیح دا اوکے صحیح ده پکا ہاں لار بات وقتی مولا اور باجے کا خان نہ مخ دے دے غر کا کتا متا غلط نہ مو خدا صحیح ده بختی مورا بختی مولا غلط نہ مے خدا لا کا صحیح تو بختی واسط مورا صحیح ده مولا خو صحیح دی خو مران مولا و نه کی په من خو سره خو پی وکړی دی مولا نو غر کی کړ په ایمان تبای مولین را ته بازار شوی دی ټول خراب کړ پوش نو دلته ما ته نو خلق لیکي خدای دی غر کنه کا وای ولافي نو نا نا رښتیا مې ول بختي مولا بختي مولا یا نو لیکي خدای دی خاکا ټول سوي نو نه دی وای جګړه غواړي دی له مزه ورکې چې ته جنگ وکې دا شکر دی چې دا نو و یس پنې خو یس پنې خو نه پوهېږم یس یس ته مې صرف څنګه په په دې یس خولې نو خو پوهېږي او ته نو ولګېدو پوهېږي ها ته صرف په یس او په نو پوهېږي یس نو that's it یس باندې هم نه پوهېږم دی اوکې او په نو پوهېږم مرګرو دا روکه بختي مولا دی مننه صبر وکه بختي مولا سامه مولا ګوټي ته جوړم خان د مخ خدای دې غر کا قطاره ته غلطه نه ما واقع کلا کم اصلي صحیح ده نو او کې ده نو دروغ وي او نه ده بختي مولا نه ده مړي بل څوک ده خدای دې خکا مړي د غریب دومره گفتنګ کوي او ته بختي مولا ده زړګو زړګو ده اوس زړګو راغو زړګو خو مې خدای دې غر کا کا ماغه بختي مولا چې وته توی ناشته دې زړګو بختی مړګو مورا پکې کم ناستے ہو بختی مولا ان زرگوم ناستے ہو بختي مولا باجه کا څنګه ده ته غلطه نه ما واخستله صبر وکړه ډبل ټیم پکې راش په ډبل ټیم کې وته ولې نو نه ده ماړه خدای دې غر کا کدل تر ته ټول نو لیکي دا څنګه بختي کوتک ته بختي کوتک ده که بختي خنزلې درته وکي بختی مورا لاړ شتي دلته راشه نه ده بختي مولا ځکه کوته وای گایز او ګورې مته بک کوته کو وای بختي کوته کرا ته څنګه را یاد یار کر می وای کې بیټر دلته ماته والله راشه کر نه و دې کته ورته جیو زم نه زی ما سا چوک مر ګرته کا یا به ما سا ناستی که خدای دې کوتک سې کې دا غلطه وته بختی کوتک ته ورته وایو بختي کوته خورشته ته لیدلې ده او ګورې گایز وات دې سو ول نو ته پی جانې نه بختي کوتاک آی بختي رحمان دې رته غلط شو مزه په باندې کمپلیس کړم کمپلیس دې کچې شه کمپلیس وات دی فاک چې ورته څکا اے کو کوی کڅ نه ما دې د زړګه د دې نامه خو راځي د سخانه مې ده دا جنې دا ګپټونه را ته وښتلې او دوه درو ګلنه دا جنې نامه ورګه کتا ما ته غلطه واخسته د دې بده مړه ته اخستې دا دې خو را زیړې کپړې چې دې د مانس کې چې ناسته د دې جنې څه نامه ده زوالې سره جنکو ته ناستې چې زه به درته نمونه خم کم ما نه نظم ما مرګ چا نه دل تر ته نامه اله کنه زه په نامو څه پويګم ها پتا نشته څنګه پتا نشته اسماعیل شاه دا دې غلطه وویله دا جنې نامه مال راضي په زړه راضي خو په خلې نه راضي خو په دې خلې مروزه کنه میراتای ها وخت مولا دا رښتیا وای نه مړ دا نامه دې غلطه خو دا کنه صحیح راته وخای کنه خوشحالي چه مانن پارنشتن ته په ونه ټاپون غړم ټاپون تر رسیدلې ا ټاپون تر رسیدلې څوک ټاپون تر رسیدا به زه چیته ګورم چې زه ټاپون کې ټاپون کې ناشته ای ټولډ یو
ماړه ته ما ته دروغ وای کنه یاره، دروغ اوسه مې نه لګي کنه دلته. مړه تا ته څوک نه پوره کوي، بس زه لاړم بچا سره ګیم ورګه پورا به کې جوړشته. وسی ته پورا کوم. زه ته څه کې څملي او زه نن لایف بیخي نه راتلم، تا وویل چې لایف راشه بیا زه راغم. ها. ما نه نه پورا کوي وته زړګه و زره وته پورا کوي ډبل ټیم کې دا پرنيستن خو ته وکم مې ای پرېدا. تا څه کوم نن څوک نشته دې ما زه خو دلته بیا ګلونه مولونه راولي ما زه دلته کسان ماشاءالله زیات دي 2000 کسان دي. ما نه تکړه شی تکړه بشي وس وته و زره پورا کوي زړګه و زره وته پورا کوي. ما نه نه تارگت مانو نه زړګا سلام علیکم سلام ټول ته سلام. یاله کدا لکه ما ته ډیر کیپټونه کوي یاله د بلا خلی ته ورګه ته پالو کوم مړه تا خو می پالو کړم نه دی غری بورګه چې پالو دې کوم مړه کلا کلا سړی غپ لګو ډبل کډا ولدا لک مال ډیر راځي یار مال ډیر کسان راځي اباد دی وش درې سو باندې ډبلې کې جار لکه د مار وسې درې سو را ویش ته مړه د سړی بچا دی دا ډګډګ والا خدای دې دا غر کې چې غر کې کله تی وارو پارته غطا شوی اوس یو یو ګول باندې نه ډبلې کې زړګا درې زړو نه پکې سالو سلو ولې ډایرکټ ډبل دی نه زه دا څه غوسه شو ما ته به څوک ولې نو درې ګلونه درې زړو نه غواړي درې ای درې زړو نه پکې ولای ای غر کې کو نه ډبلېږي کنه زارن شوه ما ماره نه ګورګه دا یو گیم کومه درځم تعالی لایب درځم ته ولې اورانه کې نو تم لاړه شې د څه خلکو له لاړه شې چې خدای دې خکا یا دې اخره کې برباد نه کی مانا نه کوین کوین زه درځم مانا نه شرابي یا لکه دا شرابي والله ما یو ټیم کې دا شرابي خو نه دی بل څوک دی دا یو په وزره او ته پورا کوي زړګه وزره او ته پورا کوي جاړه ما خدای ته غر کانو ان بوکس تا بند کړه دا غتا بند کړه سړی خو ان بوکس کولاو کی چې ته جړه مړه بدر لګم نور څه خو منی غواز دم نه پوي تر ته اوس دلته جاړي ها څوک درته جاړي کوین را ته جاړي کوین دلی دلی نه پورا کوي وتا وزرا دا اوس دوی ته ګور چې دا نه ونه ګټي کوي شفیق کوین درځم کوین ورګه درځم دا یو نه د څه کوم کین د څه دوه درې کوم به زم څمل مړې دا دا خزمنګ په شان دي زه خو 2 غنټې لایب کوم الله دې آباد لري په 2 غنټې کې راته په غنټې کې راته دا چا خبره 12 لک ډبل ټیپ اور تا اواز دې تیز دې راولي تا به ویچ کی نه درتلې ویچ کی د کڅ بالا دا ویچ کی وا وا به بټ سټی ها ټوپای کې مې څنګه غمی پړ کیږي ظالمه دې غمی په شانته باندې ساتم یو پیر ته ما سره توله شه خوب درځي نن تم غاب نشه لگاو مخ کو غدول شیری ما شیری ما نن دنا خلزی رازی چوب شه کنا سو کدر باندې را نشی چوک برا باندې را شی ور د دمړو کلی خیرات دی چی اسی برا جی ولی ولی خاندې نن دې په خندا پوي نن دې په جنا پوي کدر باندې را شی ولی د دمړو کلی خیرات ته کڅه چرازی ما او کنا دی ما سم دلتا ناستی دی دمبری منبری راولی اغا شینا چی ادس چی خوزی او وردش چی پکی او اغی در تبی جیم تلار شا جیم تا ندر پیپر سر تلار شا چنگا جیم تلار شا اسی جیم تلار شا واری پیسی نشتاو جیم تلار شا ایوائی وارو پیزان سا در تبی ایوائی وارو پیزان سا جب کی کدام ہوتو ہے جیم تلار شا جیم دلخه سړی دلارا هډیا به دی ور سره صحیح شي
یا خدای د خکه زه ټوله ورځ جیم کوم لګیا یم. بس جيم درته نه خيم ساي جيم وکا څنګه جیم؟ you will get get fit fit body ke fit پر نظر ټی پر سر به مې کې نور به مې باجا کې. هاي شکر دې در زاو کې شپږ شپږ ګلاډم کوم. اند زه سعید زه الله دې خیر وکړي بیا next چې time راځي باو بیا کې سعید ټیم باندې راځه. ساي دو کې باي اوکې دادا سعید بای سلام علیکم. دا تاسو کار وکړو دا ولې مرا لغونه ګټو څلور مرا لو کم دغه کوین خو نشته دی.